السلام علیکم، زه مستا سرور عظمت خان. دی وخت کې چارمنګ کې ولاړم. د چارمنګ کم بازار دی، دلته کې به ګرځو چې ان شاء الله په 11 تاریخ باندې الیکشن را روان دی. کم د ریحان زیب چرورو مبارک زیب هغه دوه سیټونه ګټلی، ان او پی کے 22. ان ځان سره وسو ساتو، پی کے 22 پرې خو سپاغه باندې په 11 تاریخ باندې الیکشن دی. مختلف پارټیانو نو مختلف کاندیډیټ ولاړلی، نو د چارمنګ د خلکو نه به تاسو کو چې را هغه چا لوټ ورکي او نور کم چې د خار ویډیو او د انات کلی هغه به تاسو کتی وس راغلی سو په چارمنګ کې دي. نو خلکو نه تاسو کو چې اوټ بل چای. السلام علیکم. السلام علیکم جی صاحب، خیر سي؟ اوټ بل چای ان شاء الله. ها اوټ بل چاله ورکوي؟ عمران خان له ورکوي. عمران خان له ورکوي. تاسو اوټ چاله؟ عمران خان. عمران خان تاسو اوټ چاله؟ موږ ان شاء الله رحمت الله د سيد جي اوټ د رحمت الله. السلام علیکم ګران صاحب، خیر سي؟ اوټم د چاله ګران اوټ چې کوم دی؟ د نثار باز. نثار باز دی جی، سيد جی. السلام علیکم. السلام علیکم ګران صاحب، د خیر سي؟ برابر وي ټیک ټاک. اوټم د چاله اوټ چا دی؟ نوم له تر ته خپل خبره وکړه. زما اوټ نه نه نه، نوم له خپل خبره وکړه. پی ټی آی او زمنګ هم دی، د عمران خان دی. د عمران خان دی جی. او چې اوس ولاړ لی پاګه چاله ورته بس خامہ ها چې ولاړ عمران خان چاله څور کلی بس هغه سبا رحمت الله. مختلف رائے، مختلف نثار باز، عبید خان او رحمت اللہ. نو دے نو تا پوس کو دے مار کرو نا شینا اوٹ دے چا دے نثار باز. السلام علیکم اجل سالات اوٹم دے چا دے اوٹ دے نشتا استاز خوشتا اوٹم دے چا دے اختر گل دے اختر گل دے اختر گل هم بکرا پیدا شو اختر گل په چارمن کې. السلام علیکم استاد اوټ چا دی؟ سر موږ نه سر باز دی خو نشنل نه ورکو. اوټ نه سر باز دی خو نشنل نه ورکای. اچھا دي سر باز لے ورکاوي. اچھا جی اوټ هم چا دی؟ ان شاء الله تعالی سر باز. سر باز سر باز لے خلق په خپل دغه لور کې په نشنل پارټي په دغه ول نه ورکای. السلام علیکم ایسه سال دی، خیر سي؟ اوټ هم چا دی؟ اختر گل. اختر گل استاد اوټ چا دی؟ ان شاء الله اختر گل اجي احساس اوټ چا دی؟ نجيب الله. لا نجيب الله سيد جي استلا ور کوټه سيد جي. السلام عليكم. السلام عليكم. يه اوټم د چا دی جي؟ اوټ وګورو نو بس سو اي تاسو چا دی؟ چا سم زړم چا سي اوټ خو زړه خو زمونږ د پی ټي آی سره د مخ کې نو تا جي پی ټي آی له اوټ ورکو اوټ سيد جي. او اوس وګور دی نه زګه چې دا خو نشته دی او دا چارمنګ ریاست کې ډېر درولې دی نه وګي سو کې ولاړ عمران خان په دغه باندې په نوم باندې 15 کسان ولاړ دي. بس چې کم د پټای دی طرف رحمت الله سید جی. رحمت الله جی سید جی نه کسان نو ته پوسو. السلام علیکم جب سال دی، خیر سے؟ برابر ہے وہ ٹک ٹاک. السلام علیکم. اوٹ بم دے چائے انشاءاللہ. اوٹ بم انشاءاللہ دے نثار باز. نثار باز تاس اوٹ چائے نثار باز تاس نثار باز تاس اوٹ باز نثار باز جی ٹول نثار باز تاس اوٹ چائے جی سے. السلام علیکم نثار باز جی مننه جی اللہ می عزت وک ایسے اوٹ دے چائے دے خیرت استعمال جی سید جی ازیدہ سے مخ کی زو. السلام علیکم السلام علیکم اجی صاحب سال لاد خیر کوټم د چاله جی او به انشاء الله عبید خان لور عبید خان استاس اوټ چا میا حبیب گل لا میا حبیب گل سی اجی صاحب استاس اوټ چا عبید خان. عبید خان لا مننه جی. عبید خان میا حبیب گل السلام علیکم اوټ چا اوټ به انشاء الله دني سرباز می سرباز دی ولی ولا ورکه دنه نه مثال در کوم چې نن زما ټاکی ته تلم په خپل خاور په خپل خپل اختیار رانه کړل ماته جو واپس شه نو هغه زما د خاورې خبره کوي زما د وسایلو خبره کوي زما د خاورې په امن خبره کوي نو په دې به ان شاء الله مونږ سر باز الله دې ذاتو کډې رضا ته مانه دې مرګ نو ته پوز کو دې خو ولاړ دي چې وې اوټي ته چا دې. السلام علیکم ګران. وعلیکم السلام. اوټ چا دې؟ شوکت خان. نجیب خان. شوکت نجیب خان تا اوټ شاه
ساوډ نشته. السلام علیکم ګرانه، اوډ دې چا دی؟ ستاسو اوډ چا دی؟ نثار باز ستاسو اوډ چا دی جی؟ تاسو اوډ نه ورکوئ؟ صحیح ده جی. آو جی بس راغلی سو چارمنگ ته لګ. السلام علیکم ګران سال دی، اوډ دې چا دی؟ سرباز او کوم پارٹی سے تعلق ساتھ؟ بس فی الحال ریحان جیب سے بس بھائی سرباز سے. خوش بھائی سرباز مانا نا جی ڈیرا جی. السلام علیکم ګران سال دی، اوډ دې چا دی؟ شیخ السلام علیکم، اوډ ډیر چا دی ګرانه؟ اختر گل، اختر گل صاحب، اختر گل صاحب، اوډ ډیر چا دی ګرانه؟ د ټیکټ هولډر ملک رحمت الله. ملک رحمت الله، اوډ هم د چا دی؟ خوراش اوډ هم د چا دی؟ اوډ نثار باز. اوډ ډیر چا دی؟ اوډ د اختر گل، هغه دواړه چې بار دی اختر گل. اوډ چا دی ګرانه؟ اوډ چا دی؟ السلام علیکم ټول نوکه، ستاسو موږ ډیر مشکور یو چې دومره دغه وخت را لې او زمونږ د کسانو سره خپل مذاکره کوي. ان شاء الله زمونږ خو اراده دار چې نثارباد سپورټ کو، ولې چې د امن باره کې आवाज اوچتای او مرګرو ټول دا کوشش ته چې نثارباد سپورټ کی. صحیح دی ستاسو نثارباد. نثارباد درې وانه مرګری او درې وانه نثارباد ته جی ډیر زیاته مننه. ٹک ٹاک السلام علیکم، اوٹ خوبا استعمال ہو کہیں جی؟ اوٹ بھلے چاہیے زمو حجمیت علماء اسلام سے تعلق دے اوٹ نہ بھائی کارڈ دے استاد خو بھائی کارڈ دے خدا کو بیا میں سی وارا لینو چالا بے ورکو نو بس بے چرا تا پلار کم جے خدا گل تبے ورکو بس بس تاسو رائے سر اسی چے بس کو تاسو خو کس نہ دے والاڑ ہو کو دی خلق کو کیا ستاسو کو پارٹی نہ بھی علاوہ چالا بوٹ نو بس بس دا نشتا چ پلارم چا تو دا حکم تھی صحیح دا لاوزم کا کے دے ساس اوٹ چا دے یار دا اوٹ نم سبا تجارت جول شوی دے سی را دا کو مت نشتا دے او بیام نو کی دے سی چ جمعت علماء لے ور کو جمعت علماء والا بائیکاٹ جمعت اسلامی لے ساس اوٹ چا دے یار اس مو سرکاری ڈیوٹی او اکثر ڈیوٹ ہم نے استعمال کرے بل علاقہ کی کس استعمال کی بے بسی نو څلک پتا پکې نه لګي سړې او نه سړې پتا پکې نه لګي چې سړې تاسو ورته چا سرباز سرباز تاسو چا جمعه اسلامي جمعه اسلامي تاسو ورته چا می سرباز تاسو مبارک زیب سر تاسو جمعه اسلامي جمعه اسلامي می سرباز سرباز تاسو رحمت الله رحمت الله می سرباز ان شاء الله می سرباز دا ډیر سخت روان او ډیر چا دي سرباز دې فل سپورټ می سرباز او ډیر چا دي ګرانه می سرباز مننه مننه جی دې کسان نو به ته پوسو کی وټه چا سرباز سرباز مننه جی تا وټه چا دی اختر گل اختر گل جی اختر گل اختر گل وټه چا دی مش وټه چا دی جمعه اسلامی والا جمعه اسلامی عابد خان وټه شتا نه نه ساس وټه نشته اچھا جی السلام علیکم وټه چا دی وټ جی دباز وټ دباز نثارباز السلام علیکم اوڈ چا دے جی چالے نور کوئی تاس جی یہ نجیب اللہ خان نجیب اللہ خان را شوکت خان زوی نثارباز جی ستاس اوڈ چا دے منگا اوڈ با انشاءاللہ دا مولانا خان زیب سے بھی نثارباز لبیلا نثارباز مطلب جی ستاس اوڈ چا دے پیٹی آئی دے پیٹی آئی دے جی صحیح دے ہاں جی ستاس اوڈ چا دے جی اوڈ آو جی اوڈ یو کس دے نثارباز نثارباز ډیر زیات مننه ډیر مننه تاسو خو ورکلې ده خبر اچھا وډ وډ چار نثارباز نثارباز ولی نثارباز بس هغه چې کوم دی دا غره لهجه دا غره خبره او دا غره سوچ کوم دی زمنګ د قوم لپاره ډیر خو سوچ لري په دغه د کوم پارټي سره تعلق ساتي بس دا کا پارټي می دا صحیح ده جی صحیح ده جی عظمت خان السلام علیکم وټم د چار رحمت الله رحمت نثارباز وډ چار نثارباز دوارونه استای مرګری دوانه مرګری یو نثارباز یو رحمت الله نو دی وخت کې په دغه کې ولاړ استو په چارمنګ کې او په چارمنګ کې ډیره سیاسي دغه ازادي سیوار ځکه چې تاسو لیدئ شي یو سیټ پی ٹی آی جمعیت اسلامی این پی
او غلط پکې بل چې دی پی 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 نو خو مختلف دغه پکې دي نو دې مرګور نه هم ته پوسو کو وډ دې چا دی ګران خان صاحب خان صاحب ساوډ چا دی ماوډ پی ٹی آی دی پی ٹی آی دی چې تاسو مې ته پوس کړی اچھا جی وډ دې چا دی وډ خو د امن دی د ترقی دی د خوشحالی دی د محمد نثار باز دی او ان شاء الله سره د ټول بنیم سوا کورنۍ چې وډ بینک دې زمونږه ټوټل به ان شاء الله محمد نثار باز ته کا دی ان شاء الله وډ ان شاء الله نثار باز به ګټي نر الګ دی غیرت هم پکې دی نرم پکې دی خاور خبره کوي د امن خبره کوي او دې الګ حق جوړیږي د لوټ ورک ټول نو جوانانو با جوړ خلکو ته دا درخواست دی د لوټ ورک مننه جی مننه جی وډ ډېر ښه دی ګره ان شاء الله تعالی نثار باز وډ په پنره به ورک او ټول چارمنګ به ان شاء الله په دغه سره ورک مننه جی وډ ډېر ښه دی ګره جماعت اسلامي جماعت اسلامي مننه جی مننه جی اسلام علیکم سلام دل جی اسلام علیکم خیر وټم د چا دی جی نجیب خان نجیب خان تاسو وټه چا نثار باز دی نثار باز دی اسلام علیکم سلام دل وټ به چا پی ٹی آی د پی ٹی آی ان شاء الله مننه جی ډیر زیات من اجی صاحب نو می ته پوسو کو تاسو نمبر وټ د چا دی جی یاره ان شاء الله ول عزیز زمونږ خو با دابیت خان وی دابیت خان ډیر زیات مننه تاسو کته شي چې په چارمنګ کې تاسو مخامخ دي چې کم کاندیدټ هو چې آر اول چې کما د درې ویډیو غانې وشولې تاسو نثار باز رحمت الله او عبید خان دیو په مقابله کې دي